تازه خبر پاکستان ته د هند اختار او د بمبار اعلان. پاکستان کې د هند تر هاګری ضد عملیاتو خبرداری. د هند دفاع وزیر وای پاکستان ته به ننوزو او هلته به تر هاګر په نښه کړو. دا چې نور یې څه ویلي او کومې څرګندونې یې کړي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د هند دفاع وزیر وای نوی ډیلی به د هر هغه تر هاګر پر ضد د پاکستان خاورې ته ننوځي چې په دغه هیواد کې له ترهاګریزو چارو وروسته له پولې ور واوړي. د رجن سنګ له خبرو مخکې د بریتانیا ګارډین ورځپاڼې په یو راپور کې ویلي چې هند له 2020 کال راهیسې په پاکستان کې 40 کسان وژلي دي. دې ورځپاڼې خپل راپور کې ویلي چې نوی ډیلی دا کسان په بهر کې د دغه هیواد ضد ترهاګرو د له منځه وړلو د پلان له مخې په نښه کړي دي. د هند او پاکستان بهرنیو چارو وزارتونو د دې راپور په هکله د رویټرز پوښتنې ته ځواب نه دی ورکړی، خو پاکستانی چارواکي د تیر په څیر وایي بهرنیو وسلوالو ته پناه نه ورکوي. خو د هند چې د پاکستان حکومت د دوی ضد وسلوالو ته د پټنځایونو په ورکولو تورنوي، دفاع وزیر یې د ګارډین د راپور په هکله له سی این این سره په خبرو کې ویلي که دوی پاکستان ته وتښتي موږ به یې د وژلو لپاره پاکستان ته ننوځو. راجن سنگ زیاتوي هند له خپلو ګاونډیانو سره تل ښې اړیکې غواړي، خو که څوک بیا بیا هند ته په بدو سترګو ګوري هند ته راځي او تر هاګریزو چارو ملاتړ کوي موږ یې هم نه پریږدو. د هند او پاکستان اړیکې پر 2019 کال له هغه وروسته خرابې شوې چې په کشمیر کې پر هندي پوځیانو ځانمرګي برید وشو او نوې ډیلی یې په مقابل کې په پاکستان کې د وسلوالو مرکز په نښه کړ. پاکستان د روان کال لومړیو کې وویل چې د نوی ډیلی سره تړاو لرونکي جاسوسان په دغه هیواد کې د دو پاکستانی وګړو په وژلو کې لاس لري، خو هند دا تور پروپاګند وباله. د ګارډین راپور له هغه څو میاشتې وروسته دی چې کاناډا او امریکا په دغه هیوادونو کې هند د خپلو مخالفانو د وژلو په هڅه تورن کړ. بلخوا پاکستان د پولی په اوږدو کې د شکمنو کسانو د تعقیب په اړه د هند د دفاع وزیر څرګندونې وغندلې. پاکستان د شنبې په ورځ د اپریل په 6مه د هند د دفاع وزیر راجن سنگ لمسوونکې څرګندونې وغندلې چې ویلي دي هند به د پاکستان خاورې ته ننوځي تر څو هغه کس ووژني چې د اورپکو بریدونو د هڅې کولو وروسته له پولې څخه اوړي. سنگ دا څرګندونې د جمعې په ورځ د ګارډین ورځپاڼې د یو راپور له خپرېدو وروسته وکړې چې پکې ویل شوي د هند حکومت له 2020 کال راهیسې د خپل یو پراخ پلان د یوې برخې په توګه چې په بهرنۍ خاوره کې میشت ترهاګر په نښه کوي په پاکستان کې شاوخوا 40 کسان وژلي دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په دې اړه په یوه اعلامیې کې وویل د هند د چمتووالي دا چې په پاکستان کې دننه د هغوی په اصطلاح د ترهاګرو په نامه د محاکمې پرته نور ملکي وګړي ووژنې په جرم یو څرګند اعتراف دی. پاکستان د روان کال په لومړیو کې ویلي وو چې په خپله خاوره کې د خپلو دوو اتباعو په وژلو کې د هندي ایجنټانو د لاس لرلو کره شواهد لري. هند د پاکستان دا ادعا دروغ او ناوړه پروپاګند ګڼلی دی. کاناډا او امریکا تیر کال هند په دغو هیوادونو کې د خلکو په وژلو او یا هم د وژلو په هڅې تورن کړی و. کاناډا د سپتمبر په میاشت کې وویل چې هغه باوري تورونه تعقیبوي چې ګواکې د جون په میاشت کې د یو سیک بیلتون غوښتونکي مشر په وژلو کې د هند لاس دی. هغه ادعاوي چې هند بې بنسټه ګڼلې دي. یو لوړ پوړي کاناډایي چارواکي د جنوري په میاشت کې وویل چې هند په دې مسله کې همکاري کوي او دوه اړخیزې اړیکې مخ په ښه کېدو دي. متحده ایالاتو په ورته ډول د نومبر په میاشت کې وویل چې دوی د یو سیک بیلتون غوښتونکي مشر د وژلو لپاره د هند دسیسه شنډه کړه او یو کس یې تورن کړ چې ویلي دي د هند سره د وژنې د هڅې د تنظیم کولو لپاره کار کړی و. د هند صدر اعظم نریندرا مودي ویلي چې هند به د دې مسلې په اړه هر ډول معلومات چې ترلاسه کړي وپلټي.